بل تحریک انقلاب اصل کار سگی خبری تاسو قوم پدی یوی خبر سر پوش ہے نو انقلاب انقلاب دے اوٹ مانے چه دا اوٹ اهمیت مانے پوش ہے دا اوٹ طاقت مانے زتا اس دنن بیاوے دی خلقو مانے نا حدیث راغل لے نا دا قرآن آیات راغل لے دا استاسو دا اوٹ کمال لے چه دا اوٹ تاسو ٹاپا ورکای یو اسلام آباد دورسی یا بل پیخور دورسی مخنه پینزل اسکال حل تا آیا شانی کولی بی بزکلی دا نظم حلقی دا زخان مال خلقا سی اوٹ را گئی ادی وسنی ته خدای خیر کی دا د تو کمال نه غره دا قوم نه چې دوه وټ ورګي او دغه خلکو له دومره عزت ورګي او غو ورسره دوکا وګي په کومه راځي چې دا قوم خپل له وټ په طاقت او اهمیت باندې پوه شو اق راځي باندې دا یاد ساتي چې ان شاء الله علی به بدلی دلته به بالکل مکمل به ان شاء الله دلته انقلاب وي په دې اوټ باندې مزان پوه کوي خیر کې انقلابیان لپاره پیغام ورکوم نوی چې کوم شامل دي هغوی ته موپلري وماچو او هغوی ته یو ځل بیا هم مبارکي ورکوم زړو نو ته یو خبره کوم کوم چې شامل نه هغو ته هم کوم چا جړه کېږي خو حالاتو کې ګیرې ما ته پته ده انقلاب وی څه ده ټولو نه اول انقلاب مطلب دا دی چې مخکني نظام فساد لپټاول یو نوی نظام ورکول نوی نظام به موږ څه ورکوو دا نه ده چې موږ ټوپک رالو کوټې سیزو یا خلق دالی نه وباسو نه موږ خانیزم کوم ته چې موږ تور نظام وایو د ظلم نظام وایو د جبر نظام وایو موږ وایو چې دا نظام دې ځنه ختم شي دلته دا غټه وړیږي دا ختم شي ټول خلق یو شانې شي او یو داسې معاشري بنیاد موږ کېږدو چې هغه په انصاف باندې به منې وي هغه په عادل منې وي هغه په مساوات منې وي هغه په برابرتیا منې وي هغه په ترقۍ خوشحالۍ منې وي هغه په روزګار منې وي او هغې کې هر چا ته دا احساس وي چې زما بچی ته به پتاڼه تحصیل کړي انصاف ملاویږي زما بچی سره به ظلم نه کېږي قانون به ورسره انصاف کوي عدالت به ورسره انصاف کوي خو انصاف خو انقلاب لپاره انقلابیانو قرباني غواړي انقلاب د استقامت شی دی دا د صبر شی دی دا د بردباری شی دی دا د پوهې شی دی دا د ډسکشن شی دی دا د قربانۍ شی دی موږ به انشاءالله صبر سره استقامت سره بردباری سره ښه کولاو سینې سره ښه کولاو مزغو سره ښه براډ مایند سره به انشاءالله انقلاب راویستو دپاره کار کوو او قرباني به ورکوو قرباني به صحیح نن به عمر ډېرو زموږ ملګرو منې مختلف طریقو سره سوشل بایکاټ شروع کیږي پلار منې دباول تر منې دباول دغه ونه شي کلی غم غادي بندول پی بندول یاره مختلف چې څه قسمه سوشل بایکاټ کې چې څومره خبرې راځي دا به شروع کیږي بیا با چې هیڅ باندې ونه شوی تاسو له به لالچ راکوي کلاسپور نوکر دلته خو غټه خبره داده کلاسپور نوکري وکړه اتیا کاله ستا غلام دی بیا به وایي تا له نوکري زه راکوم زه راکوما خو ته د نعیم جلسې ته مزه د ده خوا ته مزه د ده جنډه مه لګوه چې دغې منی ونه شي نو بیا به درته وایي یاره اوټ ورکوه هر چل کوه خدای ته وګوره د جنډه په کور مه لګوه ځکه دلته جنډه ټینګول ایمان ټینګول یو شان دی زما دیارلس کاله وشو چا چې جنډه ټینګه کړه نو هغه ایمان ټینګ کړه نو آخري کې به تاسو منې هر بدای چېره جنډه مه لګوه نور چې څه کوي کوه خو دا خبره زما یاد واورئ تاسو په دې دنیا تاریخونه کتلي او انقلابي انقلابات که چاینا دی که د فرانس دی که د ایران دی که د هر ځای چې دی لرې نه ځو پرېږده دا د سردار یوسف انقلاب درته وایم چې دلته په کلو کې ګرځېدی وي بس عاجز یې ماله اوټ راکړه بعضې مشران ته به یاد وي نن هغه په هزاره منې راج کوي راج هغه نه بغیر سیاست نامکمله دی چې خلقو به ظلم کوي په ګجر قوم دی زیاتې به ورسره کوه اوس هم دلته لېږي کېږي تاریخ انقلاب به انشاءالله ګجر قوم سره ودرېږي خو چې هغو ودرېدله هغو یو موټی شو هغو کې اتفاق اتحاد راغی نن هغو په هزاره منې راج کوي تاسو به اکثر کتلي په ګاډو منې انګور چې خلک خرڅوي که نه یو ګوچۍ یو د دانې تښتېدلې ته به د ګوچو ته پوه شو کې وایي به 250 روپۍ ګیرو دلې دانو به وکړي یاره وایي به بس 60 روپۍ اوسم دا ولی تاسو په تشه به ته پاتې شي خپل کوچ نه شه دل لګا نه قیمت ختم نه زمون نه قوم دغه مثال له من یو بل سره بغض او حسد کې براته یو من نفرت کې براته یو من ترز وی دلته د پښتو غلط تعریف شه دي عزیز ولی دویم نوم دی خدای دی د پښتو متل له هاچ عزیز دویم نوم دی خدای دی نن من عزیز ولی نه کوپره دښمنی جوړه کړده
سو پوری چې موږ په اتفاق یو نو دغه د انګور دانو زمون قیمت کدو نیم سوی هم خلک په دیر شپې هم نالی ها روزان کې په اتفاق اتحاد پیدا کوو نو قربانی لبه ان شاء الله تیار یو ما سره چې بل اسټیج بلانې لاسو چت کې ځانې وچ شاملې گئے هر قسم لالچ لبه ان شاء الله لته ورکاو هر قسم تمام برداشت کاو خپل په هر مرګ لري به ان شاء الله یا خبر زین سازی کو د ظلم خلاف به ان شاء الله تیارو اسو پوری چې الیکشن راځي دا مبارک شه تاسو ما مخ کې ویلي چې نن نه کې سبا ده دا مال دی سرغون شاه دی مستقبل ستاسو دی نیم بیا ای ابنی قسم به خدای کې زما به وسم دا خوښی چې ام پی شم یا د ام پی شم د بارا کوم قسم می دی که زما خواهشی اکثر خلق خود امپی خور کی گرمی دا ما زما یو خواهش ته چه زما قوم کی شعور راش زما خواهش ته چه زده دی چه زده دا تاسو نمخ کی جناستی دا دو دو مستقبل جنگ زو کم اقدامی و ارمان خواهش ته والا نغوارم چه دا دو جنگ زو کم زما بسر برای کی او زی ہوگا تما دق با دق زما امپی توب دی دا زما امینه توب دی تس دق جنگ لرانمیم چسار زمرم ما سره دا غبنی چې زما بچې به گاوند کې روانېږي ته کوم خان درد کې به ودرېږي کومې چې چوله به روپۍ خرڅوي چاله به غوا خرڅوي چاله به بیزه خرڅوي کوم کوم درد کې به ولاړې د چا غلامي به کوي موږ صرف دغه غواړو چې په دې ملک کې راج د عوامي او حکمراني د قانون وي او حقوق او پاسداري د آئین وي او بالادستی په دې ملک کې د پارلیمنټ وي موږ صرف دغه غواړو نور دا دوشه ام پیگان چوزی جبه شد ما تی خدای خزادی قسم به خدای جه ما تی خدای خزادی ام پی توب کسی شه نیش داره عزت چه کم دیا پا خدمت کده عزت چه کم دیا پا کردار کده عزت چه کم دیا پا ترقی خوشحالی کده عزت چه کم دیا خپل دی نوی نسل پا مستقبل کده او دا تحریک انقلاب بنیادی مقصد داده چه من خپل دی نوی نسل مستقبل بہتر کو انشاءاللہ تاسو پا دیگی تحریک انقلاب ساتھ ورکوائی تاسو بیما ساتھ ورکوائی انشاءاللہ لاسو چت کئی انقلاب براولو د ظلم دا غرونه به انشاءالله دا برغړاو دا مخکنی خلق دا به مسترد کو یو نوی ژوندون به انشاءالله ورکو دې قوم لبه یو نوی قومي پاسون تړون تړون انشاءالله زه په آخر کې ستاسو یو ځل بیا مشکور یم او نوی انقلابي ملګرو ته مبارکباد ورکوم او دا ورته امید ورکوم چې انشاءالله تحریک انقلاب کې به تاسو مایوسه نه یئ نا امیده بنه ستاسو ضمیر به مطمئنه یقینا چې په شروع کې به تکالیفي په شروع کې به قرباني په شروع کې به هر قسمه طریقو سره تاسو باندې دباو هم راځي پرېشر به چولې کیږي تاسو پورې به خلک خاندي وما چې تاسو به څه انقلاب راولئ خدا یاد ساتئ د دې زیاده خبره زما یاد ساتئ چې مستقبل انشاءالله ستاسو دی مستقبل انشاءالله ستاسو دی لار به ورته موږ هوارو او انقلاب اصل جنډه چې کوم دی انشاءالله هغه به دا نوی نسل انشاءالله په دې خاوره انشاءالله ایږدي انشاءالله دې ته به تیار یې.